بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن خادم الیاس سهار دا وخت تاسو سره د شیرګړ هاتیانو پیر محمد خان محلې نه نیغ پنیغه د ملګرو د حسین بای ضرور د کورنه حسین بای چې کم بیمارو د تیر ډیر وخت او مزدوري نشي کولای د خښتو په بټو کې بیکار کولو زموږ سره زموږ د خور هم ناسته ده چې د کور د ډیرو مصروفیاتو د ډیرو مجبورو او د ډیر غم درد او د بچو د کپڑا پیزار هغه د نه پوره کېدو له کبله دی دلته کې په یو سکول کې کار شروع کړی و چې په هغې کې به دوی صفایانې مپایانې وغیره دغه کوله. زوی هم د دوی نشته او د زندګي د سختو سره وازنګ د خور دا وینا وه چې اوس مې صحت هم صحیح نه دی، هغه صفایانې هغه کار په ما باندې دروند دی. نو زمونږ د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن یو خادم پلکناز صاحب دوی له څه پیسې رالیږلي وي چې په دې باندې ورله دا سامان واخلی او زموږ د خور له ویسئ چې دا په کور کې دا سامان خرڅی دا داسې یو پسمانده علاقه ده، نو دا به ځان له په دې کور کې سامان خرڅی 150 روپۍ 200 روپۍ ورځ به ځان له ګټي او چاته به لاس نه نیسي. دا زندګي به یې لږه ډېره د خوشحالو سره شي. زموږ سره څنګه دا خور هم ناسته ده او دوی نه به هم یو څو تپوسونه کوو. خوره السلام علیکم. وعلیکم سلام. خوره دا راته ووایه چې کله به دوی په سکول کې کار کوو او اوس هم بلکې تاسو په سکول کې کار کوئ نو د هغې تنخوا څونه وه، ستاسو په کار روزګار کې د دې کور روان دی که نه دی روان، بچیان دي څو لوریانې دي او دا زندګي څومره سختو سره ده؟ سکول کې ما له 400 روپۍ میاشت راکوي، هغې باندې زما گزاره نه کېږي، هغې زما هېڅ گزاره هم نه کېږي. 7 لوڼه دي، 7 جینکۍ دي او د هغوی نه جامه شتې نه پیزار شتې. دا چا خبر د ټوټو بړستن هم د ټوټو په بستره کې سملو او نم د وړو درک لګي نم د غوړو درک لګي، د هېڅ درک هم راکره نه لګي. بېګاره له هغه سکول کې ماشومې وړه راوړل د سیر کا 3 وړه به وو، ما ته یې ویل دا ویسه خپلو بچو له دې پخه کړه، خپلو بچو له دې ویسه هغه وړه ما راوړل، ما خپلو بچو له پخه کړله. هغې ته ما کتل هغه جړل مې ورته، ما یې د بل د وړو ته د بل دغه ته زه ناسته یم. چېرته ژوندون ته مې پرېږدي او که نه غمه د زړه د کور مې ځې او که نه. دا زمونږ څه ژوند دی، نم د هېڅ ته غم نه دغه کېږي. زه په خپله بیماره ښځه یم، 2 اپریشنې مې کړي دي، نه کار کولی شم نه مزدوري کولی شم، هېڅ هم نشم کولی. د سکول دونه ډېر غټ کار دی، 14 کمرې دي، هغه زه نشم جارو کولی، زما پې وس طاقت نه راځي. ښه دا چې کوم ملګرو دا پیسې رالیږلې دي او دا سامان ځان له کور کې اوس په خرڅوئ انشاءالله چې په هغې کې به تاسو له الله تعالی لږ ډېر څه رزق لیکلی او هغې کې به یې درکوي. کوم مسافر رالیږلي دي پلکناز صاحب د طرف نه پکې خصوصي تعاون دی، هغې خلکو ته هم څه وینا ده؟ بس هغې خلکو ته زه دغه وینا هم ده چې موږ سره دغه وکړو، الله یې د دوی په هغه الله یې دوی له ډېره تېره ورکړي، خدای دې ورله ډېر دغه ورکړي که نه. الله دې کامیاب کړي سره زموږ د بچو سره او دې په ځای دې ولا خدای ډېره تېره دې ولا خدای ورکړي. ښه ملګرو دا زنګه خور زنګ سره ناسته وه، تاسو ولیده د دوی د زندګي ډېره زیاته سختو سره ده او الله تعالی دې ستاسو د مسافرو په ژوند کې ډېر برکتونه ډېر راحتونه او ډېرې خوشحالۍ لري. او پلکناز صاحب و چې هغه دا وینا وه چې زما له طرف نه تاسو دې کور ته دا سامان ورسوئ، دوی به یې خرڅوي ځان له به کور کې خپل بچو له پې حلال رزق ګټي او دا کم کار چې د دوی د دغه نه بهر دی یعنې دوی په دې کار باندې کار پې زیات دی او په خپله هم بیماره ده نه شي سر ته رسولی. نو که دې کار نه خلاص شي او په کور کې ځان له د سکول درې خدمت نه یعنې خلاص شي او په کور کې ځان له د سامان مامان خرڅوي او خپلو بچو له پې حلال رزق ګټي، نو انشاءالله چې دا به د دوی دپاره هم یو کار خیر وي او د هغوی دا پیسې هم په یو صدقه جاریه کې ولګېدي انشاءالله تر کومې چې دا سامان په دې کور کې چلیږي دوی پې ځان له حلال رزق ګټي او د هغې نه د کور له د ماشومانو له رزق کپړې پیزار وغیره راځي، نو دا به هم ستاسو دپاره تر ورځ د قیامته پورې یو صدقه جاریه وي. الله تعالی دې وکړي چې ستاسو غونته کې غیرتمند پښتانه دغه شی تر قیامت ته سهاره پورې د اخلاص ادارې سره ولاړ وي، ځکه چې اخلاص ته داسې دردېدلو خلکو اواز دی. ملګرو د خپل ځان ډېر خیال ساتئ، څوک چې د ځان خیال نشي ساتلی د هغې خلکو خیال ساتل زموږ او ستاسو پره جوړېږي. د کیمرامین عمر ایت سره الیاس سهار الله ورکړه اجازت د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.